مزلو هدف مو تر منزلو امت خو مزلو هدف مو. نوم محمد فواد د وردګ ولایت د بندچک ولسوالۍ څخه دلته راغلی یم. نو دغه پروژه چې ده په اووم ګذر کې شروع ده. د دو تقریبا 3 میاشتې وخت کېږي چې کار شروع شوی دی او انشاءالله 95% چې دغه پروژه تکمیل شوې ده په ښه سټنډرډ شکل باندې. نو 15% کار پاتې دی چې په دوی کې 3 کوڅې چې دي ډېر کانکریټ چې غواړي مثلا هغه تکمیل شوي دي. یوه کوڅه چې مثلا ډېره کمه پاتې ده په کمه اندازه 15% کار پاتې دی کانکریټ ریزي. نور انشاءالله تمامه ده او آخر کې چې دی بیا یو 2 ورځې د ساحې کلیرنس دی د ساحې چې هغه موږ وکړو انشاءالله تکمیلوي. د دې کوڅې خو چې دی 3 کوڅې دي په مجموع کې 4 دانې کوڅې دي. 4 کوڅې دي چې یوه کوڅه چې ده عمومي سړک دی 8 متره عرض لري او د نورې کوڅې چې دی 2 متره تقریبا عرض راځي 4 جمله کې راځي او ټوټل کانکریټ چې 420 متره مکعب کانکریټ دي. نوم مې ولیم احمد دی. د 12مې ناحیې څخه خبرې کوم او اووم ګذر. خو ډېر شین خوشحال یو د مالیه څه ده دغه حکومت څه ده دغه دا ډېر ښه زمینه مساعده شوه چې دا زموږ کوڅې فعاله شوې نو سره برابرې شوې. ورور پخوا خو یو ګډې وډې وې خټې وې او خواري نه وه. اوس خو دا د مسلمانان ګډه په خوارۍ لګیا دي. زه د 12مې ناحیې اوسېدونکی یم. زما نوم نظر محمد دی. ډېر مشکلات و دلته موږ د ډېر مشکلات سره په مخ وو چې لارې مو ګرده کچه وې خرابې وې. اوس مو شکر دی الحمدلله دا د سړکان جوړ شو. موږ ډېر خوشحاله یو چې انشاءالله زموږ په طبیعت جوړ شو. بس خدای دې دغه زموږ مشرانو ته خیر ورکړي چې زموږ ناره یې تر یو ځایه واورېده او حکومت زموږ په فکر کې زموږ سره یو همکاري وکړه. بس موږ ډېر خوشحاله یو. خلک په کار اخته کېږي دا یوه خبره. بل زموږ کوڅې پخېږي. بل دا د زموږ دغه منطقه چې دا زموږ سرایونه ارزښت لري. لارې ولیکې مو ګرده سمې وسایې ډېرې جوړې دي. اوس اول به موږ یو ټانکر اوبه راوړلې هغه به تقریبا په 900 افغانۍ بیا راته راوړلې. اوس یې په 950 راته راوړي په 600 راته راوړي. خالي یو د اوبو دغه اساني چې زه تا ته بیان کړم نو دا ډېر د وطن د محل لپاره ډېر غټ لاسته راوړنه ده چې موږ دغه کړې. وطن ستا لپاره امت خو مزلو هدف مو تر منزلو امت خو مزلو هدف مو تر منزلو پر کام او اغزیو تیریدو په هره لاره وطن ستا لپاره وطن ستا لپاره.